یو سړی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارک درال ورته ویل چې د الله نازو ولې کله چې زه دعا غواړم نو زه په څنګه شکل دعا په کومو الفاظو دعا ځان له وغواړم. دوستانو یو څلور کلمې دي فقط زده یې کړئ. د الله نازو ولې دا څلور کلمې ورته ښیې ورته وایي چې په دې کلمو کې تا ته دنیا او آخرت ټول راجمع دي. د دنیا او آخرت خیر تا د خپل رب څخه په دې فقط څلور کلمې دي په دې کې تا د الله څخه وغوښتي. ځکه خو علما و دغسې دعاګانو و کلمو ته د جامع الکلمات معنا ورکړې ده، یعنې هغه کلمې چې دا خو لږ خو دومره معنا یې ده چې کتابونه پټه کېږي، دومره مفهوم یې دی چې هیڅ شی ځینې نه پاتېږي. راځئ نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارک ورته وفرمیل، دا د مسلم شریف روایت او حدیث دی چې ته دعا غواړې نو دغسې دا دعا غواړه: اللهم اغفر لي، را سره وایاستې اللهم اغفر لي، ای الله ما ته بخښه وکړي، ورحمني، ای الله په ما رحم وکړي، وعافیني، ای الله ما ته سلامتیا را نصیب کړي. ټول چارې چې مې په ښه توګه سرته ورسېږي عافیت دغه ته وایي. ورزقني، ای الله ما ته رزق راکړي. بس همدا څلور کلمې: اللهم اغفر لي، ورحمني، وعافیني، ورزقني. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی د دنیا په سطح د دنیا کې د عافیت بلا نعمت نسته او غوښتنه نسته چې انسان یې وغواړي، او د آخرت په حق له تر استغفار بالا شي نسته چې خدای پاک یې تاته درکړي. نو هم پکې بخښ او استغفار غوښتل سوی دی، هم رحم، هم عافیت، هم رزق، چې شي پاته دی. اللهم اغفر لي، وارحمني، وعافيني، وارزقني. اللهم اغفر لي، وارحمني، وعافيني، وارزقني. اللهم اغفر لي. د الله نازولی ورته وفرمیل قال قل، نبی کریم علیه السلام ورته وفرمیل چې دغسې دعا غواړه: اللهم اغفر لي، وارحمني، وعافيني، وارزقني.